السلام علیکم افغانستان. خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ سګي. خپرونه ده بنډار له نجیبې سره او تاسو ټول ته معلومه ده چې دا خپرونه تاسو د اریانا تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ او نن د شنبې ورځ خدای دې وکړي چې ستاسو رخصتیانې هم په خیر تېرې شوي او نن به ستاسو زیاتره ایمیلز چې دي نن همیشه خپرونه کې زه ځای ورکوم خو نن خاص د شنبې ورځ نو ستاسو ایمیلز ته او کوم چې زموږ د اریانا تلویزیون یوټیوب چینل دی هغلته چې کوم تاسو د بنډار ویډیوز ګورئ او هغلته تاسو کوم کمنټ چا کړي هغه به هم موږ خپرونه کې شاملوو او دې سره سره به زه د بنډار انسټاګرام ته هم ځم هغلته هم ډېرو خلکو موږ ته کمنټ پرېښی میلمه هم تاسو لرو او ایمیلز خواته به هم ځم بلې و نن ستاسو سالګري چې کوم تېره هفته کې ویلو تاسو عکسونه رالیږلي هغه به هم نن په خپرونه کې شاملوم همدې سره ځم د یلدا جان خواته ستونه مې نن ډېر زیاد خوږیږي نو یلدا جان خوش آمدید. سلام علیکم. خوب هستین؟ یک سلام گرم به تمام بینندای عزیز. ما امشب در نظر گرفتیم یک شیرینی درست کنم که حلوای زردک است. اینه یلدا جان ما امروز یکم ذره مریض هستم ما فکر کردم که ما که یلدا جان گپ بزنیم که یکم ذره چی میگه که ما پیشش میم ما میخوایم که بس گپ خلاص میخوایم که یکم ذره خود جور یک سیستم پخته که جور نجور از یگان روز من مریض میباشم خودت میتونی که برنامه را باز پیش ببری دیگه تو نمیشه خدا نکنه خدا زودتر جورت کنه دیگه تو نمیشه که خودت چی میگه دوستا زیادتر کوشش کنین که حالا از این بعد هوا سرد شده زیاد آدم چای میخوره وقتی که چای زیاد خوردی دیگه با شیرینی نباشه مزه نمیده تنها پشت جلبی و چیزا که از بازار میگیرن یگان چیز در خانم جور کنن قسمت ما خوم نیستنی یک چند روز پیش ما سب داشتیم زنگ زدم گفتم برای من جلیبی بیارین یلدا جان بودن و زایده جان اونا آورد و در نمی کاری تو مصروف شدیم امروز یادم آمد که میفهمی گفتم یلدا جان جلیبی که آورده بودیم هیچ نخوردم و هیچ از یادم رفت از یادت رفته بود نخوردیم ما نوش جانش کردیم نوش جانتان خب به خاطر شما حلوای زردک بله حلوای زردک پخته میکنم زردک است شیر است بوره است قیماق است هیل است پسته است پسته میده شده است خب بریم یک دفعه ببینیم که چند شده بعد از او پس میریم د گازرو حلوا لازمه مواد گازر 1 کیلو 10 افغانی شیده نیم کیلو 25 افغانی پیروی 100 گرمه 30 افغانی بوره نیم کیلو 25 افغانی هیل د ضرورت وړ ښه نو تاسو وکتله چې یو سل شل روپو کې تاسو ته د ګازرو حلوا جوړولی شي او دا خو ډیره حلوا هم ده نو بله اول زردک ما تراش میکنیم پوستش بعد از اون از تراشک میکشیم از تراشک کشیدیم یک دیگبر مندازیم یک 2 پیاله مندازیم اول یک جوش میدیم که ما به خاطر روند برنامه قبلا این کار کردیم ما این زردک جوش داده اینجا آماده ماندیم زردک که 2 پیاله جوش میتن که خوب نرم شوه مثل که برنج در دست خود میبینن که دانش شده یا نیست صاف میکنه این در دست خود ببینن که دانش میشاره نرم میشه بعد از او هاوش که خوش شد شیر مندازن همراه بوره باز خوب ایده دیک میکس میکنن آتش هم در زیرش روشن که شیر خود خشک کنه در جان می زردک کته بوره بعد از او که خشک شد شیرش دیگه خوب صحیح پخته میشه روغن چیز دیگه نمیفته باز وادی آخر که وقت نزدیک کشیدن شد به خاطر ما اینجا قیماق داریم یه قیماق در سرش مندازیم باز یک دفعه خاطر است که قیماقای پاکتی است ها قیماقای پاکتی است قیماقا هم تو مثل قروت وار معلوم میشه دیگه اصل دار شام است از قیماقای پاکتی اصل دار است رقم معلوم میشه رنگش بسیار تغییر کرد باز زیره که مکس کردن که تا قیماق باز در ظرف میکشن رنگش از سفید گندمی شده خود اصل دار از خاطر است باز خودی که کشیدن در سرش مغز پسته را پاش میتن میمونن یکم سرد شد دیگه یک چای سبز خوبم تو مزه‌دار ایلدارم دم میکنن در پالی ازی دیگه اگه در زیر صندلی باشه هم مزه میده اگه پالی چری شیشته باشن هم دیگه باز بعد از غذایی که خوردن دیگه شیرینی بسیار مزه میده او زما خیر زما خواږو سره ډیره کمه جوړه ده خو هغه خواږه چې زه ورسره بالکل ريزیسټ کوی نشم نو هغه یو د ګازرو حلوا ده I love it ښه همدې سره ځو مونږ چیرته ځو مونږ ځو د ایمیلز خواته چې تاسو مونږ ته bhandar@arianatelevision.com باندې رالیږلي دي هغلته ځمه چې یو څو ایمیلونو ته ځواب ورکړم
ښه سمې د انګلینډ نه موږ ته ایمیل رالیږلی ده وایي چې ښه ته ډېره سلام بیوټیفل نجیبه جان یعنې ښایسته نجیبې I watch your program all the time ستا خپرونه همیشه ګورم او وایي چې زه ستا نه یو خاص مننه کوم ځکه چې people's favorite چې ته په وجه باندې د ډېرو خلکو په مخ باندې موسکا راځي او you are doing a great job بیا ویلي چې غواړم چې تا یې سره یو وارې وګورم پرسنلي او ټیک ښه وایي چې زه تا لندن ته راولم نو لندن ته خو زما خپل کور دی زه خو لندن ته هر څو میاشتې پس راځم نو ته ما لندن ته څه راولې بیا هم وایي چې الله دې همیشه د بد نظر نه ساته د شیطان د نظر نه دې وساته او بیا یې لیکلي چې لو یو نجیبه جانه قند او دا هم سمې د انګلینډ نه تھینک یو سو مچ سمې جانه د دومره ښایسته ایمیل څخه دی چې موږ ته یې د انګلینډ څخه رالیږلی و مننه کور دې ودان او بیا هم ښه صحیح ده بیا هم لیکلي میسز نجیبه فیض میسز نه مس نجیبه فیض وایي خدای دې وکړي چې ته به ښه وجوړی چې زه ستا د خپرونه مې چې کومه دغه چې کومه زړه خپرونه هغه مې کتله او اوس چې د په اریانا تلویزیون ستا دا خپرونه ګورم او وایي چې I love your character ته به څه وایي ځای دی پښتو کې نه شخصیت کرکټر صحیح ده وہ شخصیت ہے منګه ستا پاس رهیو زایده جانې او ستا ښه وایي چې ستا شخصیت مې ډېره زیات خوښیږي خاص کر په دې لایف خپرونه کې او ښه وایي زه ډېر زیات دیم ډېر زیات تا څوک دی ده محمد حسین شریفي دیم ډېر زیات انټرسټډ دی چې ما سره نږدې نه وګوري دا خدای پاکه زه چا سره وګورم نو دا راته وایي ښه بیا هم دا څوک دی د ایمیل سلامونه قدرمنې ښاغلې نجیبه جانې ته ټوله خپرونه دې زه ګورم او دې ویلي چې ګل پاڼه چې دا خپلې خپرونې ته راوغواړه څخه د مخه ډېره مننه ستاسو د زحمتونو څخه ډېر زیاته مننه خیر اوسئ دومره اکسایټډ وي د ګل پاڼې په سباون حیدري نوم دې نه و لیکلی خو زه فکر کوم دا به ستا نوم یې ایمیل اډرس کې چې څه دی دا به واخلئ بیا بېرته راسانه کېږو راغلاست یو وارې بیا بنډار له نجیبې سره لیدونکو له موږ سره سټوډیو کې زموږ مېلمه را رسېدلی هغې سره موږ خبرې کوو او داسې ځوانان همیشه زه خپرونې ته داسې شخصیتونه په دې خاطر راغواړم چې څنګه زموږ د هېواد مشکلات ډیر زیات دي نو دغسې زموږ د خلکو صبر هم ختم شوی ده بیا په خاصه کر ځوانانو کې هغه وایي چې بس دا هر کار چې کېږي باید زر وشي یعنې زر دې زه مشهور هم شم یا زر دې زه پیسې هم پیدا کړم یا زر دې زما کاروبار هم وده وکړي یا زر دې زه هم یو ځي ته ورسېږم او په زر باندې زر هیڅ هم نه کېږي هر یو شی خپل وخت اخلي نو ما سره چې اوس کوم ځوان دلته ناست دی هم ډېر مزل کړی دی چې اوس تر دې ځي پورې رارسېدلي دي نو له ما سره ډېر محترم عبدالعزیز ابراهیمی ناست اشراق لاست تشکر خوش میکنم سلامت باشید تشکر از اینکه آمدین و عزیز جان اگر من در پشتو گپ بزنم شما سیده فتمه کی شیر شکر میشیم سیده تاسو په پښتو خبرې کې زه په فارسي کې جواب ورکوم سیده ښه عزیز جان اول خو دا چې تاسو خپل ماستري په جرنالیزم کې ویل ما لیسانس ما در مجموع لیسانس پانتون کابل پنزه ژورنالیسم فعلا ماستری مصروف پابلیک ادمنستریشن یاداری ما مصروف هستم اوکی یعنی بچلر منگه وایو چې تاسو په جرنالیزم کې صحیح ده نو ماستر دی بیا بیرته ولی کنټینیو نکړه جرنالیزم کې تاسو خب چون متاسفانه که در افغانستان خصوصا کابل رشته ژورنالیسم نو یک سال قرار است که امسال آغاز شود ماستری یگانه در بخش خیلی کم نداره مشکلی می است خود در افغانستان بیشترین ماستری در بخش آیار International Relationship یه روابط بین الملل
که متاسفانه که این بخش است و بخش دیگه بود. و روابط ما در خود در افغانستان که خراب است و بینیم را میخوانیم اما تاثیرش در جامعه ما نمیبینیم، نمیفهم چرا اینمی علتی که ما تنها اینمی درس که میخوانیم میگیم که یک دیگری یک دیپلم میگیریم، مثلا سند بگیریم. سند. خب نو بیا داغین ورستو تاسو راغلی جرنالیزم ته. من هم زمان که به پانتون کابل راه پیدا کردم کامیاب شدم از طریق امتحان کنکور. من هم زمان کار شروع کردم. اول من چون در بخش ریاضیات خوانده بودم که من انجینر شوم، اما 306 نمره بردم. اتومات من در کنکور اشتباه کردم، اشتباه انتخاب که در رشته باشه. من ژورنالیسم کامیاب شدم، ناراحت بودم. و زمانی که در خانه آمدم قبلگاه پدر جانم مرا پرسان کرد، گفت چطور؟ گفتم اینجا خیلی خسته. گفت هر چیز که هست خوب است برات، کامیاب شدی، ای که به نتیجه نبرم، در ژورنالیسم خوبترین نمره را گرفتی و در هر چیز اگر باشه باید تاپ باشی، خاص باشی و او به او رشته یا به اون تحصیلت رسالت میشه در مجموع، به احترام بگذاری و بس عاشقانه عاشقش باشی و کار بکنی. و این موضوع انگیزه سبب شد که من در رشته ژورنالیسم عاشقانه کار بکنم و همزمان که من کامیاب شدم و همزمان من کار شروع کردم. در رشته من اولین بار به خبرگزاری به نام وقت بود کار شروع کردم. من یعنی تقریبا در طول 11-12 سال قدم به قدم به پیش رفتیم. ما به شکل عاشقانه کار کردیم و همیشه کوششی کردیم که متفاوت کار بکنم و متفاوت و چیزای نوآوری داشته باشم، مثلا کنجکاوی بکنم و در اکثریت برنامه‌ای که میرفتم بخشای سیاسی ریاست جمهوری وزارت خارجه کوشش میکردم که همیشه سوالای متفاوت داشته باشم. او لکه هغه مونږ دغه یو که تاسو مونږ د نور د خارج نور چینل وګورو نو پښتني د هغې همیشه ریپورټ کاغی جوړوي که خبرې پښتني هغې لري ډېرې جالبې. زمونږ بدبختانه که زمونږ د انټرټینمنټ خواته زمونږ د نطاق سټایل دی یا زمونږ د خبرونو انداز په افغانستان کې هیڅ کې نوآوری نه لري، هماغه یو کرخه ده او ټول په هغې باندې روان دي. چون اکثریت کنفرانس‌ها گرفته میشه، همه رسانه‌ها رو پشت خبری میدن، یک از یک دیدگاه میره، اما همیشه متفاوت حرکت بکنی. ما اکثریت خبرنگارا در مجموع در طول رسانه‌های ما متاسفانه که اکثریت رسانه‌های بین‌المللی را منبع یا سورس قرار میده. مثلا رویترزی گفت، ای پی گفت، نیویورک تایمزی گفت، واشنگتن پست گفت، فورین پالیسی گفت. دقیق از خود چیزی نداره، در حالی که و رسانه‌های خارجی است، در حالی که در خود افغانستان در خصوصا کابل بیش از صدها و هزارها سوژه جالب خبری هست که باید ما خلق بکنیم. یعنی متفاوت حرکت. چرا خود ما منبع خبری نشیم و خبرساز نشیم؟ و همین انگیزه شد که این مفکوره را ما سرجا تاکید بکنم و همیشه در رسانه‌ها در کنفرانس‌های خبری که میرفتم همیشه کوشش میکردم یک چیز متفاوت‌تر. تمام همکارا میرفتن در پشت خبری در کنفرانس، اما ما همزمان آمادگی را داشتم که وزیر در مسیر را گیر بکنم، یک چیز متفاوت‌تر، یک 3-4 سوال دیگه داشته بازگیر کردی و اکثریت سوالای اینا متمی بود. ما در پشت به خاطر کنفرانس مطبوعاتی نمیرفتم، ما مو وزیر یا مقام گیر میکردم، هدف ممو بود 5-6 سوال می داشتم، یا تا زمانی که در کنفرانس می آمد یا بعد از کنفرانس که در مسیر تا دفتر خود میرفت، ما آماده ای بودم که چطور به دست بیارم امی سوژه خبری خدا. و زمانی که در مسیر را سوال میکردم دیگه کلیگی یک کنفرانس پشت خبری میداد، ما تا دفتر میرفتم یک سوژه نو داشتم، چون سوال خاص داشتم میگفتم در مصاحبه اختصاصی با این خبرگزاری فلانی وزیری گفت، کلیگ ایران میموند که خو نگفته بود. خب باز چرا یک دفعه 12 سالم در جرنالیسم کار کردی، چی باز چی تو مسیر تغییر دادی؟ خب چون این بود که خبرنگاری عالم خبرنگار هستم، قبول کنید، چون با مسلکت خیلی عاشقانه عشق می‌ورزم، واقعا دوستش دارم، واقعا همین سبب شد که من خوبتر کار بکنم، بهتر به پیش برم. سببی شد که من اولین بار که در خبرگزاری وقت کار کردم، بعد از او روابطم زیاد بود، اکثریت سوالای کنفرانس‌های رئیس جمهور میرفتم، سوال میکردم و سوژه‌های جالب پیدا میکردم. باز رسانه بین‌المللی رویترز همکارام اونجا گفتن که بیا همراه ما همکار شو، چون بزرگترین رسانه دنیا هست رویترز. باز من همکاری رو با فریلنس همزمان اونجا شروع کردم. باز در پهلی ازی باز ما برای نخستین بار وزارت امور زنان
وقت خانم حسین بنو غضنفر بود، باز باعث مشاور ارشد مطبوعاتیشان استخدام شده اونجا. بعد از او تقریبا 3.5 سال اقل تقریبا اونجا 1.5 سال بودم. بعد از او وزارت شهرسازی مینیستر اربن دیولپمنت اند هاوسینگ با وزارت شهرسازی 3.5 سال مشاور اونجا بودم. بعد از او آمدم کمیسیون مستقل انتخابات که اونجا 6 ماه میشه تقریبا 6 ماه. جنجالا شروع میشد خود رساند دیگه. بله دقیقاً یک وضعیت کمیسیون در او حالت بود که همکارا ما فعلا خیلی یک تیم خوب داریم، خیلی همکارای مستعد و با دانش داریم، واقعا خیلی همکار خوب هستیم و وضعیتی بود که مردم ما خصوصا رسانه‌ها دسترسی به جزئیات بیشتر از یک همکار که جایی که ما بودم یک همکار دیگه هم همکارش زبیجان سادات افتخار میکنم که همکارم هستن و یکی از چهره‌های خیلی مطرح رسانه‌ای ما هستن. بسیار یک آدم خوب، منگه پختو کته چه دیر گلاله انسان. خب ما او را میگفتم که شما وقتی که خودت هم جرنالیست میگفتم که وقتی که وکیل یا مثلا مهمانا که در برنامه‌تون چی میگه سوال پیچش میکنیم گفتم آلی شما در یک جای رفتین که مثلا اونجا دیگه مردم ما بسیار چی بگوین ساده هستن، نمیفهمه که نمی کار یا نمی سوال به مربوطی فلانی میشه، یعنی اگر یک سوال داره از نجیبم میکنه، از یلدام میکنه، از خودتم میکنه. باید متفاوت‌تر باشه، یک نواخت هیچ چیز نباشه. یا مثلا بفهمه که مثلا اینمی سوال مربوط نجیبه میشه یا نمیشه. خوی به رشته خودش، به تحصیل خودش، به دانایی خودش مربوط میشه که هر بخش از هر بخش سوال بکنه. تا نشه که یک سوال اگر مثلا در مربوط انجینری باشه او را از دکتر هم پرسان کنه، از ژورنالیست هم پرسان کنه. بخاطر که اگر او میگه که از کمیسیون انتخابات هستی، دیگه او میگه که باید دونمو مورد که هر سوال از باید خودت جواب بدی. اینمی چیز بخاطر که ما عکس شما را شیر کردیم در فیسبوک، ولی میرم فیسبوک و اینستاگرام ته هم زما نه پختنه چه ګورم نه مور در نظر شنه دا پختنه د سره جوړیږي که نه جوړیږي خو بس لیکلیم نه صحیح ده د موږ سره ما نه نن مې تبم نه مازغه مې کار نه کوي او خو کې مې زایده خاندي زه نورم تشوین چې ولا ډېره ښه خبره مې وکړه له موږ سره عزیز جان ناست یې موږ دمې خواته ځو تاسو هم کولی چې دې سره تړلې پښتنې چې هغه فکر کوي چې دې سره تړاو لري هغه زموږ د پښتنې کولی شي زه به خپرونې کې شاملوم. دا وخت له موږ سره دمه ده، دمې خواته ځو. دمه یو ور بیا شراغلاس بنډار له نجیبې سره او تاسو زموږ خپرونه د اریانا تلویزیون نه په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ. بله ها یو ایمیل خواته ځمه ستاسو په اجازه باندې. دا یو کس راته ویلي دي وایي اخر زما ګناه څه ده؟ ته راځئ چې وګورو دا څوک دی. وایي سلام نجیبه جانې تا ته او د اریانا تلویزیون ټولو لیدونکو ته. عطاالله خروټ یم د ښایسته کندهار څخه. صحیح ده نجیبه جانې ولې زما ایمیل نه ګورې؟ زړه ډېر راته ګیله کده ولې نه ګورې؟ زړه ډېر راته لږ شي چې زه ایمیل در ولیږم او ته نه ګورې. اخر زما ګناه څه ده؟ عطاالله خروټ ستا ګناه نه ده، زما ګناه ده او زما د ټیم ګناه ده چې هغه ماته ستاسو ایمیل مخې ته نه راوړي. دغه د او مې ویل، نور وایه. صحیح ده؟ ښه به سبک شعر گفتگیلی خودم. دا د دې مینه ده او یقینو کې چې ستاسو د ټول ایمیل داسې ماته راځي ډېره خوشحالېږم. ماته یو ډېر پازیتیو. یلدا جان تو کتمی نفر ما چی داری؟ کتمی نجیبه روزی که گلوندر دست بر عزیزم روای زردک پخته میکنی میخوای بکشیره؟ از تو که بدتر خونه ایستم تو هر ساعت میای جیگرش خون میکنی کدام روز دست پایت مشکنانم متوجه باشی یک ذره به او خیانت شوه باز چی گفتی؟ کدام روز دست پایت مشکنانه عیبی میشی مقصد معیوب نشی. مقصد با گلون هیچ خوش نمیخوری با نمی شیرینی ما برش خوب است اما تو نه یا کمی گوره اضافه تر پرته. سلام عیز دل خوب هستی؟ به حال ساعت خوب است؟ یاد داری خیراتی است؟ ما کارشناس ملاقی دال ای نون ته
خوش آمدی. تشکر. خوش شدم دیدمت. بخیر هستی؟ بخیر باشین. کینه د دومره باش کارشناس تاسو کینه د دومره محترم نه چې تاسو ورته ودرېږئ. والا به ما خب مزاحم نه ده. مزاحم هستی خودت؟ بخیر هستی به سلامت. دال عین نون ت. ما دیوان دال عین نون ت. دال عین نون ت. دا چی شو؟ ما دیوانه نتایج اعلان هستم، اعلان انتخابات. ای خیر دیگه چرمان همیجا میلای ما نمیتین بقرام. کمی اعلان شد. خانم که باشه همین روز جمعه پنجشنبه صبح شام همین تلفن اگر باز میشه همین ترنگ مسیج نتایج چه اعلان میشه ما کامیاب شده ما نشده وضعیت ما رو ببین اندیوال رفیق نمتر آل این برنامه میلای به خاطر چی؟ بس با 40 چینل شما کار کشیدی هر سو بزنی همین انتخابات است و یکی اگه کامیاب شدم من خو نامزاد هستم اما تو یک مرغ پلو بتومت خوب سعی. Excuse me؟ نامزاد چی؟ نامزاد چی؟ چی نامزاد تا کلا نامزاد چی تا ورخطا شد نفر؟ نه ورخطا نشد دروغ میگه ایره کی میده مطلب هغه څوک وړاندې به چې ته خپل لور خور کوي خو دروغ میگه نه یه دفعه خواستگاری نامدیم در پارلمان خواستگار گفتم نامزاد هستم. اوه نامزاد گپ ای بود ما رو ورخطا کرد که کی ذره دیوال نمکش نه یک ورخطا شد تو مجرد مونده صدای تنک. نه ما قبل نمیدونم کاله خب باز دیگه بخیر که من خودم وکیل شدم انشالله پدر مادر خودش میگه که وکیل صاحب بیا بخیر دختر ما خاطر جمع باشه یا خیال پلو است بیخی یک رقم خیال پلو میداره که بیخی راستی که اگر نشی باز چی گپ میشه باز از این میکوچه باز به نظرم که فکر کنم درهای کمیسیون ما را بسته میکنی اعتراض میکنی که در حالی که 200 رای نبردی بله ما 3000 رای دارم 4000 رای دارم این چطور شد کمیسیون فلانی کمیسیون به این شکل شد که گفتی که یک آدم 4 تا زدیم در یک مکتب در ایدی 11 تا ناظر داشت 3 تا رای برده بود. او را خیر اگه شدم کباب از این دیگه درنگ نجیبه دبی. Excuse me؟ گپ بیخی دیگه دا بیخی د ما خبره واوره ته پارلمنت ته ځې ته به د خلکو خدمت کوي که ته به دا خوبونه ګورې پارلمان نامش از دیگه باز اول به خود خدمت باز دیگه کس یاره ډېر بد سړی نه بد سړی خیر به این ارمانت باشی خداوند این ارمانت نمیرسانید باز اگر نشدم چی؟ والا اگر نشدی باز اعتراضات میکنی درهای کمیسیون بسته میکنی و هشدار میکنی مسیر مردم بند میکنی خدا نکرده یک حادثه رخ میته باز میگی که این هدف ما نبودی کارا نمیکنم تو بریم کار با جور چی گفت؟ گفتم اگر نشد باز ندافی میکنم. بسیار خوب یالله جانا ندافی میکنه دیر خوب زدم دلتا فیسبوک خواهد یا بسیار در خیالات بالا بود در خیالات بالا است خدای دی ورته خو کینو څه ورته ما خلک بیا مانه ګیلې کوي صحیح ده او فیسبوک خواته زما حیران منګل وي سم نجیب تاسو ته او تاسو ملمه تاسو خبرونه مې ډیره خوښیږي ځکه همیشه تاسو ښه ملمانه راغواړئ مننه حیران جانه او بیا هم آصف حسن زی هم ویلی دی چې سلامونه ویلی دی خوښیږي ځکه چې تاسو همیشه ښه مېلمانه راغواړئ مننه دا هم کریډټ ځي زما پروډیوسرانو ته زایده جانې ته او کاکړ ته بیا هم واجد الله منګل ویلي سلام نجیبه جانې تاسو او ستاسو مېلمه ته سوال مې دا دی چې بغیر د هغو شپږو ولایتونو څخه چې تېره شپه نتیجې اعلان شوي دي د نورو ولایتونو نتیجې کله اعلانېږي واجد الله منګل له کندوز څخه نو زه فکر کوم چې 15 ولایتونو بله دقیقا روز گذشته ما 5 ولایت ارزگان فرا جوزجان بامیان دایکندی رو اعلان کردیم فعلا هم رهبری کمیسیون مستقل انتخابات همینجا ما رو اعلان نمیتونیم نمیتونی ما اصل که آقا بیادرم آمد سر انتخابات خدا گفت یک ما خرس نگرفتیم یک یلدا جان او دا اونمو الوا پخته کده رئیس تا اول چیز گفتن همین تا آخر برنامه ما امیدوار هستم کی چیز میگم 5 ولایت دیگر هم فعلا رهبری سرش تصمیم دارن ما امیدوار هستیم تا لحظات بعد یا ساعتی بعد شما شاید اعلام نتایج 5 ولایت یا بالاتر از خدای دیگه زه بداویم چه همه هم به صبرانه منتظر است خصوصا کسایی کاندیدا هست و نامیایشان هستن باور کنین که امی رسانه ها تلویزیون ها رو میبینن و امی صفحات اجتماعی
من پیش از اینکه می آمدم بسیار دوستا امامیای بذار از کاندیدا از هر ولایت این مسیج هاست و تماس هاست که چطور شد چه وقت اعلان میکنیم بس از جان کلی که دمی حالت است که منتظر از جان زبر دغه چې هر څه خدای دې زمونږ د هیواد په خوب کې خدای دې هغه راپیږي چې زمونږ د ټولو پکې خیر دی یو کس نه عزیز جان تاسو کو نځوانان زمونږ ویاړ دي او خدای دې تاسو په ژوند کې نوره بریا هم درکړي او زه دا درته وایم چې یوازې د عزیز جان درته چې نن دلته ناسې دې شاته څو کاله شات پراته دي چې ته د کله نه تا کار شروع کړی ده پریکټیکلی تقریبا این سال 12 است 12 کاله دي یعنی زه ما یو عزیز جان دلته موجودګي په دې باندې چې په یو کال کې په 2 کالو کې په 100 میاشتو کې نشي کولی چې تاسو خپل یو منزل ته ورسیږي کلونه غواړي نو دې الګ کلونو سفر کړی چې نن دلته را رسیدلی دی خپل هدف ته فراز نشیب‌های زیاد دیدیم ناپلیون میگه تا حد شکست خوردم تا طریقه شکست دادن آموختم یعنی فراز نشیب‌ها را طی کردیم از بسیار کارهای ابتدایی شروع کردیم و این خپل حوصله و همت هم د لاسه نه ورکړی او په خپل خدای باور ساتلی چې انشاءالله و به مسلک خود خیلی صادق بودیم رسالتی که داشتیم مبنی به این که وطنم باشه مردمم باشه منافع ملیم باشه و ملیگراییم باشه مننه خیر اوسې کور دې ودان مننه نو همدې سره موږ دم اخلو او بنډار له نجیبې سره اوسئ یو وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره نو لږ به نو موږ میلمانه خو لاړو اوس موږ خپل منځ کې اوس به نو ښه ریلیکس کي نو صحیح ده او لاړه به شم د ایمیلز خواته د انسټاګرام خواته صاحبه ښه د بنډار انسټاګرام خواته نه ایمیل خواته ځمه السلام علیکم ګران نجیبه جان اول تا ته او بیا ستا قدرمنو میلمنو ته خاص سلام زما ټول لیدونکو اورېدونکو ته چې پرده ګوري فرید الله یم له لغمان څخه هیلهمن یم چې روغ و جوړ به یاستئ موږ هم ښکلي بنډار کړی ده د خپل کاکا زامنو سره په ننګرهار کې ښه دا د عکس رالیږلی هو د عکس دی دا د دوی بنډار دی نو بس ډېره مننه خوشحاله اوسئ کور دې ودان او بیا هم دې سره ځمه د یو بل ایمیل خواته څوک د نجیبه جانې زه ستاسو ورور حنیف ارمان د پاکستان څخه او په پاکستان کې له چمن څخه ستاسو اشپز ته وایم چې پښتو کې سالن راشئ او که هغې پښتو نشي ویلی بیا ته راته وایه ولا بیخي اشتیا دې نشته حنیف ارمانه فارسي زده که لږه لږه موږ خو ترتیب درته وایو فارسي څومره ښایسته ژبه ده نو پکار دی چې زما د دې خپرونې د یلدا جان د طریقې نه ته هم څه ورته وایي چې فارسی زده کړي او فارسی مې څومره خوښه ده که نه په فارسی کې ناز دادن چقدر خوب می من یک ناز نداد یک روز یلدا جان خودی برای ما باید ناز بده اوکی سلام نجیبه جان تا او دریانه تلویزیون ټول کارکوونکو ته شفیق الله نوروزاده او زما ملګري عاصم تاسو ته سلامونه وړاندې کوي د بلجیم نه مونږ همیشه ستا پروګرام ګورو ډیره زیاته مننه شفیق جانه د بلجیم څخه کور دې ودان ښه دا خو ایمیلونه شو او اوس به د فیسبوک خواته لاړ شو که ستاسو خوښوي سلام و احترامات تاسو ته سمیع الله صدیقي وایي سمیع الله سلام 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 ما کارشناس ملاقی تجار پتاقی در زمستان میخورم گوشت قاقی خوش نمه گپای ناقکی گپ میزنم کردکی ببویم پشتت میخواستگاری یکی و خلاص برات ببویم ته دا اوس مخکې راغلی اصحاب دې زما ډېر خراب که اوس دا راته چې ستا مور زه کوم ځای کې کجا مادرت کجا آمده دیده از او مادرای سابق نه سال 2018 است فیسبوک داره ایمو داره وایبر داره نصف روی تا در فیسبوک دیده
دستای تا در ایمو دیده، پاهای تا در وایبر کلی را که یک جای کت نجیبه اگه فیا نمیایه خلاص. اگرچه دل شکسته هم هست. ما یک دختر دوست داشتم امریکا رفت، دیگه ایش دوست داشتم اروپا رفتم خود آدم برقا بتم که برقا رفت. یک مژده برات میتم که اگه مهمانایت اگه دعوت میکنی شیرینی میرینی تایید بگی که من دیگه داریا را گرفته، صدای داریا را شنیدی خود ماسیم خلاص. خودم یالدا این میای گپ خود میزنه باز مثلا زما اگر ریپلای تم انتظار نکی مسیج خود روان میگی یگان کسی که در فیسبوک کامنت میکنه باز هر چیز برش بگی دیگه ریپلای نمیده. این نمیخواد ریپلای من نگرفت نمو تو گپ خود زد رفت. این از اونمو آدم هست. از اونمو آدم هستیم؟ بله ها. خب نووس بلار شو بیرتم دا زمستون خوگیگی و دیر یه خوچی جمع شروع شي نو زکام و دا شي خو په افغانستان کې په کابل کې هوا ډیره خیرنه شي ځکه خلک چې مرکز ګرمۍ او دا بخاري او دا شیان لګوي نو هغې کې څه کېږي هغه کوم شیان چې سوځي هغه هوا نو تاسو وګورئ څنګه تکه توری اسمان نه ښکارېږي سمیع الله صادق موږ د فراه ولایت څخه په فیسبوک کې کمنټ پرې کېږي چې ډېره ښکلې برنامه ده تل خوشحاله اوسئ زنده‌باد تلویزیون آریانا بالاخر ډیره زیاته مننه ستاسو زنده‌باد افغانستان. احد صالب هم ویلي چې دلربا جان سلامونه وعلیکم سلام. بیا هم فیسبوک کې موږ ته حسین پرواز لیکلی دی نجیبه جان سلام من عاشق استعداد و توانایی بودن شما هستم تا حال دختر با فهم و درک صریح شما ندیدم. خوش هستم که چون شما دختران و جوانان را داریم. تشکر حسین پرواز. مگم از استعداد ما از توانایی ما زیاد مردم درم گرفته که ما در قصیش هم نیستیم. بازم تشکر. بیا هم په فیسبوک کې مسیح الله الیاس موږ ته سلامونه را لیکلي ډېر ښکلي یې دا زموږ کامنټ ولې نه لولې دا دی ومې ویې که نه دا مې وویل تاسو لږ صبر خو کوئ. علیشا باور وایي مقبول شمایتان مقبول هسته. نسیم جان وایي ډېر ښه. بیا یار محمد غمخوار وایي ډېر ښکلی او په زړه پورې. بیا هم سید اسدالله سمی وایي برنامه جالب و دیدنی. تشکر از نجیبه جان. تشکر از تیم بندار. این برنامه تنها من امکان نداره. شما میتونین که بیاین. چقدر وقت مانده مسلمان ها در گوش ما یک صدا کنه؟ بیشین. خب 3 دقیقه مانده. بفرمایین شما. نیده صوفه نمیمانم که باز خراب نشه که داره که ایمیل از امریکا میایه باز. خب خانجی افریدی ویلی دی I love you سپینی نجیبی چرته ایمه I love you 3 خانجی افریدی تا خب نه په یوټیوب کې زه سپینه نجیبي په انسټاګرام کې په هر ځای کې منم دی والا منم دی ښه. بیا هغې نه څوک دی بیا هم دین فراز زدران وایي سلامونه ستاسو خپرونه هر وخت اورم. ولې اورې دا باید ته وګورې. موږ هسې دومره میک اپ کړی تلویزیون ته ناست یو ته خالي اورې ګورئ نه. راځئ چې په دې خبره باندې ولاړ شو چې نن د چا سالګیره ده. راځئ زو که نه زو ښه نو عکسونه به تیاري صاحبه زایده جانې راځئ ښه سیده داسې ده چې هغې وایي چې هغه عکسونه چې کوم صحیح نه دي راغلي هغه صحیح نه دي ډیټ شوي نو هغه ترې نه باسو نو ځکه لږ وخت لګېږي. نو زه تاسو ته بیا به یم چې د چا سالګرۍ قربانم شم د هغې عکس رالېږي پوره د یو ګروپ عکس مې رالېږي یو وایي ښه ده وایم ښه دا اخرنی سیګمنټ نه دی. تاسو باور وکړئ چې زما تبه ده او پته به د خلکو مازغه کار پرېږدي او چې زما غوندې لیوني د هغې خو بیخي مازغه کار. ما فکر کردم آخری سیگمنت داشت من چطور ریلکس شدیم که برنامه برو خلاص شد. ولی شما باور کنین که من تاو دارم. تاو داری. ستونه خو مې داسې ده لکه چا چې په چړو باندې وهلی. ښه تاسو هم لاړ شئ د بنډار انسټاګرام ته بنډار انسټاګرام ته لاړ شئ هلته هم ته کمنټ پرېږدئ صحیح ده صاحبه هغه به چې زه د مې نه وروسته راشم شاملوم به ستاسو سالګرۍ به هم شاملوم او ایمیل خواته به هم ځم او د فیسبوک خواته به هم ځم صحیح ده. او راځئ چې اوس د حلوا لږ وخورم. زیده جان اجازت دی دې سره ستونی خو نه دغه کېږي نسوزی وای کم بخورم یا کم بخورم سعی کن. شیرین است گرمم است از خاطر گلون.
در رستوران امام در دفتر پخته میکنه حلوا مگم در این حلوا نمیرسم. نجیب این گپا نوت کن، شکایت باید برسانیم. و حلوای زردک چطور باید پخته کن از یلدا جان باید یاد بگیره. بسیار علی بسیار ډیر ښه. نو لیدونکو د یوټیوب چینل چې کوم د اریانا تلویزیون د هغه ته به هم زم ستاسو کمنټونه به شاملوم او ایمیل خواته به زم د انسټاګرام چې کوم د بنډار د هغې خواته به هم ځم او ستاسو سالګري به هم ویش کوم او دمه به واخلم. ما میخوایم دمه یلدا جان بگیره. بله ها من امروز مریض هستم. یلدا جان بگو در فارسی بگو که ما باشه وقفه داریم. بیننده‌های عزیز که ما باشین یک وقفه کوتاه. یوارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. د یو ایمیل تازه راغلی دی bandar@arianatelevision.com باندې. سلام نجیبه جان حقانی یم له هرات. سلامونه او نیکې هیلې درته یم. بیا د عکس رالیږلی. نو د هرات دی؟ ما خو هرات نرفتیم. ای هرات است؟ هرات خو معلوم نمیشم من. خب صحیح خدای دیو که چه هرات دسی. خودت خود هرات زندگی کردی؟ این هرات است؟ این عکس که من نشان دادم هست؟ معلوم نمیشه. این هرات است که خودت نرفتی فکر کنم. بیا هم څوک دی شفیع الله مونږ ته ایمیل کې سلامونه بېشکه ډېره ښه خپرونه ده. مننه خیر اوسې کور ودان. بیا هم نجیبه جانې لومړی ګېډۍ سلامونه. د غوږ مې وګرېده نه پوهېږم څه بلا ده. موږ ټول کورنۍ په کالیفورنیا کې ستا پروګرامونه ګورو. زه امین مومن میرمن حسی مومن لورګانې ډیوه مینا برېښنا او موسکا. واه څه ښایسته نومونه دي. څومره ښایسته نومونه. دیوا مینا برېښنا او موسکا مومند ستا مینوال یاستو. اول خو د کندوزیانو په حساب په مونږ ګرانه او بیا ستا پوهه او هنري نبوغ هم زمونږ او د نورو مینوالو دپاره د پام وړ دی. وسلام. مننه. محمد امین جان ډېره زیاته مننه د کالیفورنیا څخه تاسو ماته د ایمیل رالیږلی ده. و همیشه په کندوزیان باندې کندوزیان گرانی. بله ها شما از کابل هستین نه؟ بله. کابلی‌ها را زیاد دوست دارین. یعنی سعی کو از ما از کندوز هستن از کالیفرنیا مرا دوست دارن. تشکر. خو نام خدای د لوران نمونه ډیر زیات ښایسته دي. په خپل د حسین نوم ډیر ښایسته دی. تاسو ټول ته زما د خوانه ډیره زیاته مینه. خوشاله اوسئ. خدا اولنۍ ایمیل دی چې اخیرنۍ نه. نور ماته ایمیل راوړئ حسین څه وایي او ډیوه څه وایي مینه څه وایي دا به یې ماته راولېږئ. محمد ادریس ساحاک یم د لغمان ولایت څخه مې ستاسو ته ایمیل کړی ده. هیله ده چې خپرونه مو په خیر پیل کړې وي. چې پیل کړې م ده په ما چې وشو ته به مې د خلکو ته به مې د بخښنه راته کوئ. زه ستا خپرونه همیشه ګورم او له تاسو څخه مننه کوم چې داسې ښایسته خپرونه زموږ لپاره جوړوي. ستاسو د لا بریا په هیله. صحت دې څنګه دی؟ دا ادریس راته رالیږلی وایي نجیبه جانې صحت دې څنګه دی؟ صحت مې ډېر خراب دی. واده ولیده او مخکې مې ویلې مې لکه خلک ډېر تکړی په ناجوړتیا کې زه خو بیخي ډېره زیاته مننه ستاسو څخه. او زه فکر کوم چې اوس به زاهده جان ولاړ شو د دغه خواته سالګري خواته به ولاړ شو. هم ډېر مهم کار دی. هغه هم په کار دی و که نه دا خو و راځئ چې ځو تاسو ځئ. د اکبر د طرف نه شاهد جان ته هیپی ټو یو هیپی ټو یو. بیا بل څوک دی؟ د اکبر د طرف نه بیا زبی جان ته
ښه د امینه جانې د خوا نه روحانیه جانې ته هیپي ټو یو روحانیه کلي ته دې مبارک شه ښه د خالد طرف نه وحید الله جان ته هیپي ټو یو وحید الله جانه خدای دې ډېر ژوند درکړي د روغ صحت سره د نجیبې له خوا نه حمید الله جان ته هیپي ټو یو کلي ته دې مبارک شه د نجیبې د خوا نه شاهده جانې ته هیپي ټو یو دا مخ خو مې لږ ور پاک کړی و که نه لا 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 دا د نجیب الله د خوا نه همیرا جانې ته هیپي ټو یو کلي ته دې ډېره ډېره مبارک شه او دا درته وایم چې کومو خلکو عکسونه رالیږلي وو او هغه موږ نه دي شامل کړي نو د هغې یوه غټه وجه دا ده چې موږ ته ډېر زیات ایمیلز راځي نو کله چې تاسو موږ ته ایمیل رالیږئ نو محترمو یو کار کوئ هلته یو ځای دی چې هلته لیکلي سبجیکټ نو هغې ته ټایټل ورکوئ کلیزه یي نو عکس رالیږي نو هلته کلیزه ولیکئ یا سالګره یا برډې وډیوه بیا یا که د پروګرام یا د کوم موضوع باره کې خبرې کوي یا زما صفت کوي یا د یلدا صفت کوي نو هر څه چې هغه سبجیکټ چې ورکوي نو موږ ټیم ته اسانه وي هغه بیا موږ نه هغه ایمیل هیڅ کله هغه ایمیل چې ټایټل یا سبجیکټ ولري موږ نه هیڅ کله هم نه میس کیږي او عکسونه موږ نه بیا نه میس کیږي اما تاسو یا نه سالگری خود کی است بخیر هنوز دور است دور است از ما بسیار دور است بله ها نو همدې سره زما ګورو چې نور څوک په تمه دي چې د هغې ایمیل موږ نه دی شامل کړی فیسبوک ته یا موږ به داسې وکړو چې ولاړ به شو د ایمیل خوا ته او ایمیلونه رانه ورک شو چېرته لاړې ښه دا څوک دي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ستاسو پروګرام ډېر ښایسته دی او زما تاسو ته یو خواست دی چې جاوید امرخیل میلمه کوي ډېره مننه ساجد علي د سعودي عرب نه جاوید امرخیل سره زه موږ تماس کیو له خیره سره او هغه چې دی یو نوې سندرې باندې کار کوي له خیره سره او دی ما سره ژمنه کړې ده چې کله بیرته راغی کابل ته نو جاوید جان به له ما سره میلمه یې بلې ها او ستاسو د ټولو څخه ډېره زیاته مننه چې تاسو ماته ایمیلز راولیږل او فیسبوک کې له موږ سره یې د یوټیوب چینل چې کوم د اریانا تلویزیون دی هغه ګورئ او د بنډار چې دی د اریانا تلویزیون هغه وګورئ په خدای ټوکې نه کوم ساه مې وختله یلدا جانې نه مې 40 ثانیه اخیر مانده میشه خودت گپ بزنی سر شهید شم ما هغه زما د مور خبر وي تا نه وایي ورځ ټس داسې ساه ختلې و خو دوی به درته خاندي دوی به چې ته ټوکې کوې او ته به مړه دا اوس مې دا لاسونه مې تک زیړ شو مړه نشم په خدای نمرم یک دفعه تابوت تیار کردین شما سبا که ژوند و خیر و خیر سره نعمت دونه کلوز می مخله چې ډېره بدې ښکارېږم خفه نه شي ډېر غټ مخ مې دی نو سبا له خیره سره خپرونه کې به له تاسو سره یو که ژوند او خیر نن دا خپرونه په ریپیټ کې د اریانا تلویزیون د شپې 11:30 بجې کتې شي سبا سهار 11 بجې ریپیټ کې کتې شي تکرار کې نو په لوی الله مسپارم تل دی افغانستان تر اغیزې پورې نشم تللی دې ځنه خدای پامان شپم په خیر د الله پامان